دي فوادري جي كم زيت زي خانة باتا يا رب تاخد مرخ كل يوم ده بخك ده تابخك لا منا وما دخلتها ونسلم ها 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 روان یو پروگرام لپاره دی روزه کې ګل پروگرام کو د انډو تاسو د څه پروگرام لزای ها کم زی ته زی دی خو ودریږي کم زی ته زی خانه باتا ها زی باری زه تاسو کې روان شید دی ای تریپ شوی مرګری یاره تاخ دم رخ کولی اند په خپل دا تا په خپل لا منا او ما ته خلاته وسله ها منا کولی په دانته منا په دانته ملا دا تاسو کوم زی تر اغلی منا په دماتا ها په دماتا ها کو دا بسته کو دا ولي ولي وشو وسو او کو دا داس کې نه چې زی تاسو له دروړم زی تاسو په چټای کې کې نه روانه منډه کالته کې کې نه خونی وکو کنه ډیر کلک بل پروگرام بکلا کوي اتل کی واس پاس ای کرکټ کوي
تاسو د دوانو بریښ چې ما کله ګووي نو الو بزای 1 2 3 گو منډه